سور بھائی ہاں د پیراڈائز سٹی بنیادی سہولیات نا مونگ آن گراؤنڈ خبر یو آو دلتا پا ڈاؤن پیمنٹ خلقو تا د خپل پلاٹ قبضے ہم ملاو شوی آو کم خلقو چې تر اوسه پر پیراڈائز سٹی کې پلاٹ نه دی اغسته اغه تا تاسو سوای ګور از دلتا دا خبر کوم چې ټولو نه اول اکثر ل خلق دا وای چې منصور بی دا د جی ٹی روڈ نه ډیر لره دی کنه نړومنه خدای ما چې لره نه دی جی ټوټل سلور کیلومتر لاره دا او دوی مدا ک تاسو دی نوم ته خیالو کې پیراڈائز سٹی نو د سٹی نه مراد دا وی یو خاریا یو شهر نو همیشه یاد لری چې په خاریا کې دنه خاریا نشي آباد دی دومره غټ ازمکه چرته هم نوی چې په خاریا کې خاریا آباد شي نو لګ ډیر بتا سو د خاریا نه مخ کې رستو کېږي نو التزم کی وی نو الت بیا بل خاریا آبادی او بیا پیراډایز سیټی شکر الحمدلله د خیبر پختونخوا په پرایویټ سیکټر کې د ټولو نه غټه سوسایټی ده هغه خلک چې کوم لاپاتې دي یا سوچ کوي چې یاره په پیراډایز سیټی کې پلاټ واخلو او کوا نه خلو نو هغوی ته دا وې ما چې دا یو خوبصورته یو ماډرن خاریه جوړېدونکې ده نو چې سبا ورپسې ارمان کوي او بیا درنه پلاټونه ګرانی نو نن یې واخلی چې او یو ورکوټي ټاون او په یو غټ ټاون کې بنیادی فرق صحیح ګوره په ورکوټي ټاون او په غټ ټاون کې بنیادی فرق دی کته وګورې نو هر خاریه کې دننه یو نه درې سالور پنځه شپږ لس ټاونونه واړه واړه چا سره سو کنال چا سره دو سو کنال یو مثال در کوم واړه واړه ټاونونه آباد شوي وي نو هغه ټاونونو کې مسله دا وي چې هغه اون په هغه خاریه باندې ډیپینډ کوي یعنی مطلب دا دی چې په هغه ټاون کې نه دننه بینکي نه پکې دننه دوکانونه وي نه مارکیټونه وي نه پکې هسپتال وي نه پکې سکول وي نه پکې بازار وي نه پکې اډه وي خو په غټ ټاون کې دا ټوټل فیسیلیټیز چې کوم دی دا تاته په غټ ټاون کې ملاویږي یعنی غټ ټاون چې کومي هغه ټوټل انډیپینډنټ وي یعنی سکول کالج یونیورسٹی هسپتال بازارونه مارکیټونه دا په ټاون کې دننه تاسو ته اویلیبل وي تاسو به کله وځئ چې کله تاسو یا خپل کلی ته ځئ یا ښځه بچی چرته چکر لا بوځئ یا خپل ستاسو سموک شوی مرګرو سره چکر تا نو اله به تاسو د ټاون نه وځئ یعنی په ټاون کې به تاسو ته په غټ ټاون کې به تاسو ته هر یو فیسیلیټی ملاویږي ورکوټي ټاون باندې همیشه چې هغه په کومه خاریه کې دی عمده هغه خاریه اثر رسوخ وي او د زندګۍ معیار چې کوم دی هغه هغه رنګ ماډرن نه وي فلسفه زما ذاتی نه ده بلکې زموږ په مخامخ داسې څو مثالونه راغلي دي کله چې بحریه ټاون ړومنې بحریه ټاون جوړېدو نو ډېرو خلکو پرېښو چې یاره دا د خاریې نه لرې دی خو تاسو اوس وګورئ چې هغه بحریه ټاون کې څوک ځمکه نشي اخیستی او هغه بحریه ټاون چې کوم دی نو هغه خود مختاره دی یعنی په هغې کې هر د ژوند هر یو فیسیلیټي شته دی او هر زما غوندې کس یا ستاسو غوندې کس دا ارمان کوي چې کاش په بحریه ټاون کې زمونږ یو خپل پلاټ یا کور وي دغه رنګه تاسو وګورئ حیات آباد ته حیات آباد هم د پېښور ښار نه ښه کافي بار و خو اوس تاسو وګورئ چې د هغه ځای لایف سټایل د هغه ځای فیسیلیټي هغه ستا د پېښور ښار نه زیاتې دي او خلک دا ارمان کوي چې په حیات آباد کې مونږ کور یا د پلاټ خپل مالکان شو دا دواړه مثالونه مې چې درکړه نو تاسو دې ته وګورئ چې دا دواړه ډېر پر امن ځایونه دي تاسو د امن خبره وکړه د پیراډایز سیټي د امن او امان حوالې سره تاسو څه وایئ ګورا پیراډایز سیټي چې کوم ځای کې موجوده ده دا ضلع نوشهره ده زما خپل تعلق دې ضلع سره دی نو زما نه ښه دا ضلع څوک نشي پېژندی یو خو دلته شکر الحمدلله غلا ډاکه بدمنی دهشتګردي دا د نیش برابر دی د دې تاریخ گواه دی دویمه ده ضلع کې درې فوجي چاونیانې دي رسالپور کینټ ته تاسو وګورئ آرمډ کور یونټ ایس ایس جی کمانډو یونټ شکر الحمدلله د وجه هم دا د لډیر پورم نه دا او زخپل د آفس نه چې کوم دی اکثر لیټ شو فایلونه جوړولې آن لاین بوکینګ دی د خلکو نو هغه لغه فایلونه تیارول وی سه کلاینټس یې سره ناشتي نو اکثر لا 10 بجې 11 بجې که هم لیټ شمه نو چې زه کور ته ځم نو شکر الحمدلله تر اوسه پورې صدا سي مسله نه ده شوی چې زه دا وایم چې ګینه یاره دلته پرابلمز دي یا دلته بدمنی ده رهایش د پاره د خیبر پښتونخوا د ټولو نه پر امنه او ایدیل ضلع نوخار ده کوم مرګری چې
په پیراډایز سیټي نو خار کې انټرست دی چې پلاټ واخلو زما نمبر هم دی کې راځي جی او زما د ټیم مرګري چې کوم دی دا غي نمبر هم پکې راځي تاسو کانټاکټ کولای شئ تاسو واتس اپ کولای شئ یو خبر دل درکمه چې کوم مرګري مکمل تیار ناشته چې موږ بوکینګ وکړو آنلاین بوکینګ هم کې دلته کا سوکرا لګي هغه فیسیلیټي هم همشتا خو یکم مارچ نه پس ان شاء الله زمونږه ریټونه زیاتی نو چې کوم خلک انټرسټیډ دي نو اوس بوکینګ وکړي د زوړ ریټ کې به تاسو ته پلاټونه ملو شي ان شاء الله کا جوند خیر بیا به سې نیوی اپډیټ سره تاسو په خدمت کې حاضرېږم تر هغې پورې د الله پامان.